نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأوتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون صدق الله العظيم. دا سورة بقرة آیات نمبر 25 رکو نمبر 3 کې الله سبحانه وتعالى د دین مخ کې د کفارو د انجام ذکر فرمایلو. اول د رکوع په سر کې الله سبحانه وتعالى ټول انسانانو ته دعوت ورکو چې تاسو په یو الله باندې ایمان وروړئ، په هغه الله په هغه رب باندې چې کوم تاسو پیدا کړی یې او تاسو آبا او اجداد پیدا کړی دي او په تاسو د پاره ځمکه او اسمانونه پیدا کړ او بارانونه در باندې راوري او د هغې په ذریعه سره تاسو له مختلف قسم میوې دانې او دا ټول سہولتونه څومره چې نعمتونه تاسو ته ملاویږي دا ټول د الله سبحانه وتعالی پیدا کرده دي. لہذا عبادت لایق صرف او صرف یو د الله ذات دی، هغه سره هیڅ څوک شریک نشته، هغه په ذات او صفات کې وحده لا شریک دی. نو بیا الله پاک فرمایل چې تاسو خفي په دې خبره باندې، خو بیا هم د خپل دنیاوي مفاداتو لپاره د شیطان په لمس باندې چا څه د ځان نه کیسه جوړه کړې، چا څه جوړه کړې او الله سره په څه ناسه صورت کې شرک جوړ کړی دی او د هغې عبادتونه د الله نه ماسیوا کوي. نو د داسې خلکو دپاره الله پاک انجام وفرمایلو چې دوی دپاره به د دوزخ اور وي او همیشه دپاره او په هغې کې پراته وي چې په هغې کې به دوی سره کاڼي او ګټې او د دوی بوتان به مرچولی شي، د هغې په وجه باندې به د دوی عذاب کې نور زیادت کېږي. اوس الله سبحانه وتعالی په دې آیاتونو کې یعنی د مسلمانانو ذکر فرمایي او د هغې د مقام د جنت ذکر فرمایي او په هغې کې د نعمتونو ذکر فرمایي. د الله پاک دا خصوصي شان او امتیاز دی چې هغه یو ځای کې د کافرانو ذکر وکړي او د هغې د انجام ذکر وکړي، نو بیا بل طرف ته د مسلمانانو د مؤمنانو د کامیابو خلکو ذکر هم فرمایي او د هغې د انجام ذکر هم کوي او د هغې د ټکانې ذکر هم کوي. نو اوس الله سبحانه وتعالی په دې آیاتونو کې په دې آیات شریف کې یعنی د مؤمنانو ذکر فرمایي وبشر الذین او خوشخبری ورکړه هغه کسانو ته آمنو چې ایمان راوړی دی وعملوا الصالحات او نیک عملونه کوي ان لهم جنات چې د دوی لپاره به جنتونه وي یعنی باغونه، باغ ډیر حسین او جمیل باغ ته چې کوم دی هغه جنت ویلی شي، تجری من تحتها الانهار چې بهیږي به لاندې د هغې د بنګلو او د ونو نه نهرونه. اوس الله سبحانه وتعالی زیری چاله ورکوي مؤمنانو لره، خو هغه مؤمنانو لره چې کوم صالحان بندگان دي د الله پاک ایمان وروړي وي او نیک عمل کوي، صالحان وي او عملوا الصالحات عمل صالح والا مؤمنانو تبع الله سبحانه وتعالی په ړومبي فرصت کې په ړومبي ځل بس د جنت حکم فرمایي. او کوم مؤمنان چې ایمان وروړي وي لیکن د الله په حکمونو باندې عمل نه کوي او د الله حکمونه په کس سره ماتوي او دنیا کې ډېر په لاپرواهۍ سره زندگی تیری، یعنی د الله د احکاماتو خیال هم نه ساتي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د طریقې خیال هم نه ساتي او دوی په ګناهونو کې اخته وي، نو د دوی دپاره الله پاک دا حکم نه دی فرمایلی چې یعنی دوی به ډایرکټ جنت ته ځي، بلکې په احادیثو کې چې څومره
یعنی احادیث راغلی دي د هر عمل د پرېښودو یعنی رسول پاک صلی الله علیه و آله وسلم یې عذابونه خولی دي د منځګزار یعنی د منځ پرېښودو عذابونه خولی دي چې قبر به پې تنګ شي او اژدهاګانې به پې مقرر شي دغه شانتې پولیس رات باندې په سختۍ تیریږي او که نه دی د مونځ اهتمام کوي نو دا منزلونه به ورته بیا اساني قبر به پې عرض شي او یعنی پولیس رات باندې به په اسانتیا تیر شي او په آخرت کې به بې حساب بې کتابه جنت ته به داخل شي نو دا ټولې کامیابي عملنامه ورته په خلاص میلاو شي پولیس رات باندې بجلی پړق ورته تیر شي دا ټولې کامیابي څه سره دي چې مونځ څوک قایم ساتي او بیا دغه شانتې چې څوک زنا کوي د هغې دپاره خپل یو په حدیث کې راغلی دي چې یو جهنم د معراج په شپه مې وکتو چې هغه تنور نوماره تنور د تنور غوندې بره خوله تنګه ده او لاندې ښه لوی وسیع دی او د هغې نه داسې لمبې روزي او په هغې کې بربنډ سړي او ښځې چې کوم دی نو رابرسېره شي داسې بر روشي او بیا هغه دغه لمبې یې ځان سره ښکته یوسي که تاسو کتلي په کورونو کې چې زموږ میانې خویانو کله تندور ولګولو نو په هغې کې چې به کله دا خشاک وروویشتو نو د هغې نه به هغه لمبې بهر راووتې داسې او هغې به هغې راکړو دغه لمبو سره به هغه بیا به چې لږ د هغې هغه تاو مړ شو نو بیا به ښکته هغه لمبې لاړې تنور ته لاړې نو دغې لمبو سره به یعنې هغې بر روزي نو رسول پاک صلی الله علیه وسلم جبرائیل علیه السلام نه تپوس کوي دا کوم خلق دي وایي دا هغه خلک دي چې په دنیا کې به یې زناګانې کولې دغه شانتې د سودخورو په باره کې یعنی رسول پاک صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې د دوی ګېډو کې به ماران او لړمانان وي چې د یتیمانو مال یې خوړلي حرام یې خوړلي وي او سود یې خوړلي وي دا به د دوی په دې ګېډو کې چې کوم دي او دوی له به ټکونه ورکوي او د اور نه به ډک یعنی د سروټکو نه به ډکې وي نه دی ګېډې دوی داسې دي چې لکه سروټ کې په ګېډه کې ورچوي نو دا د حرامو او دغه شانتې نورم یعنی سزاګانې د زکات نه ورکولو د روجې نه نیولو په قصد سره د حج نه ادا کولو د حج په باره کې رسول پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي چې په چا باندې حج فرض وي او دی حج ونه کي نو وایي که د ده خوښه ده چې په نصرانیانو کې پاسي او که په یهودیانو کې پاسي په ورځ قیامت زما په امت کې به دی نه پاسي ولې چې دله الله پاک توفیق او طاقت د حج شریف ورکړی و او دی لا نه وله نو دا ټولې سزاګانې رسول پاک صلی الله علیه وسلم باقي که په خپل فضل سره الله سبحانه وتعالی څوک وبخي نو د هغه نه څوک تپوس نشي کولی د هغه ډېر فضل وسیع دی خو ولې خپل یعنی اعمال خو کول پکار دي خپل اعمال به مونږ کوو او باوجود د دې نه که چېرې فرض که بیا زمونږ نه په هغې کې لغزش وشي کمی زیاتې وشي ضرور به مونږ نه کېږي نو په هغې باندې توبه او استغفار وباسو او الله پاک نه معافي وغواړو چې الله زما دا عمل په خپل درګاه کې قبول او منظور کړي نو الله پاک فرمایي چې وایي دوی ته به داسې جنتونه میلاویږي چې په هغې کې به نهرونه بهیږي د هغې د بنګلو د لاندې او ډېر ښکلي حسین او جمیل جنتونه به وي باغونه به وي کلما رزقو منها کله چې دوی ته رزق ورکولی شي د دغې باغونو نه یعنې میوې دانې ورکولی شي من ثمرتن د میوو نه رزقا هغه د رزق په طور باندې د خوراک په طور باندې دوی ته پیش کړي شي میوې نو قالو دوی چې کله هغه وویني نو دوی به ووایي هذا الذي رزقنا دا خو مونږ ته مخکې یعنی په دنیا کې میلاو شوی وي ځکه چې د الله پاک چې کوم مثالونه پیش کړي دي انګوران کجورې دغه شانتې شهد پی اوبه او دا نهرونه به پکې او دا میوې سیوان او هر قسم میوې یعنی دا ټولې د کیلو ذکر په کلام پاک کې راغلی چې ښکلې به پکې سایه‌دار ونې به پکې نو دا ذکر الله سبحانه وتعالی ځای په ځای په کلام پاک کې فرمایلی دی نو کله چې وایي دوی ته دا رزق مخې ته شي نو دوی وایي چې دا خو مونږ ته مخکې هم راکړی شوي خو فرمایي چې د دې او د دنیا او د هغې په لذت کې به د ځمکې او د اسمان فرق وي هغه به ډېرې زیاتې خوندورې وي او تر دې پورې علماو تفسیر لیکلي دي چې یو سیو چې ته خورې که نه نو د هغې به یو شانتې ذایقه کوي چې بیا بله خورې نو د هغې نه بهتره ذایقه بیا الله پاک په هغې کې اچولی وي
په دنیا کې کله کله داسې کېږي چې موږ یو سیو یا انګور یا کیلا وغیرہ سم د خوراک شي چې میوه روچته کو هغه خوري ته واچو نو هغه ډېره خوږه وي بل چې روچته کو هغه ترخه وي نو بس هغه بیا را باندې خره لګي یا ترووي یا مطلب د هغې په نسبت لږه کمه خوږه وي نو هغه را باندې هغه مزه ناکه نه لګي چې څنګه هغه ډومبیا په موږ باندې لګېدلې وي یا ډومبیا په موږ باندې لږه کم حیثیت والا لاس له مور هغه مو خوړه بیا مو ورپسې خوږه وخوړه نو بیا وایي واه دا څومره ښکلې زبردسته نو دلته کې الله سبحانه وتعالی فرمایي چې دوی کله دا وویني نو دوی به دا وایي چې دا خو مونږ ته مخکې هم راکړی شوي و اوتو به متشابهه او دوی له به ورکولی شي د هغې متشابه یعنی یو شانتي په رنګ کلر وغیره کې او شکل کې لیکن سیز او ذایقه به د هغې چې کوم دی نو جدا به وي ولهم فیها ازواج مطهره او وي به د دوی دپاره بیبیانې پاکې لومبۍ خبره خو دا ده چې انسان ته رهایش میلو شي او بیا دویم دا چې دته خوراک پکې میلو شي او دریم بیا دا چې د د خواهشات پوره شي بس دا درې د انسان غټ ضرورتونه دي یعنی لومبۍ دا چې دته مکان میلو شي دویم دا چې دته چې کوم دی ښه خوراک میلو شي بیا دریم دا دا کوشش کوي چې زما خواهشات نفسانی پوره شي نو د هغې د پوره کولو به الله پاک اهتمام کړی وي ولهم فیها ازواج مطهره او د دوی دپاره به په دې جنتونو کې بیبیانې پاکې وي وهم فیها خالدون او دوی به بیا همیشه په دې کې وي دلته کې په دنیا کې سړي ته یو نعمت میلاو شي نو هغه د همیشه دپاره نه که هغه بادشاهت ولې نه وي ګورنري ولې نه وي وزارت ولې نه وي یا هر عهده چې وي یا یو سرکاري رهایش وي لیکن پر ریټایرمنټ ته هغه بنگله خالی کی دغه شانتي وزارت عظما باندې یو سړی ناست دی وزیر اعظم دی لیکن چې کله د وزارت وخت ختم شي صدر دی د صدارت وخت ختم شي بس هغه صدارتي محل بیا پریږدي او وزیر اعظم هاوس بیا پریږدي دغه شانتي په دنیا کې دا د لږ وخت دپاره وي نو دا یاره به هغوی سره نه چې کله جنت ته یو سړی داخل شو مؤمن نو بس هغه بیا د همیشه لپاره هم فیها خالدون او دوی په دې کې بیا همیشه وي بیا به تر وځي نه نعمتونو احتتام به پکې بیا نه وي ان الله لا یستحي اوس الله سبحانه وتعالی د کفارو یو بل خبرې طرف ته اشاره فرمایي چې هغوی به وایي دا څنګه کتاب دی د الله چې دې کې الله پاک د ماشیم ذکر کړی دی او د مچ ذکر هم کړی دی او د جولاګي ذکر هم کړی دی او د میږي ذکر هم کړی دی او د دې معمولی مخلوقات الله خو ډېر لوی دی هغه ته د دې څیزونو څه ضرورت ته چې مونږ ته د دې مثالونه بیانوي نو الله پاک فرمایي ان الله بېشکه الله چې دی لا یستحي نه شرمیږي ان یضربه چې مثال ورکي مثلا د مثال ما بعودتن د یو ماشي فما فوقها یا د دینم یو کمزور بل څیزه یعنی الله سبحانه وتعالی خدا ټول مخلوقات دي کنه چې څنګه موږ مخلوق یو داسې دا ماشي مچان میږي او دا نور چې کوم څیزونه دي دا ټول الله مخلوقات دي الله پاک ولا رزق ورکوي الله پیدا کړیم دي او الله ولا یو خپل مقام ورکړی او دی د الله پاک د خپل حیثیت مطابق ذکر هم کوي فاما الذین آمنوا نو پس هغه کسان چې ایماندار دي فیعلمون نو هغوی خو پوهېږي په دې خبره باندې انه الحق چې دا خبره حقه ده یعنی دا آیاتونه چې کوم الله پاک را لېږلي او دا مثالونه بیان کړي دي مونږ ته نو دا حق او سچ دي من ربهم د رب د طرف نه د دوی د رب د طرف نه چې کوم آیاتونه او مثالونه الله پاک په خپلو پیغمبرانو باندې را لېږلي دي نو دا حق او سچ دي لہذا هغوی په دې باندې ایمان راوړي او د هغوی په ایمان کې زیاتې راځي او چې کوم کفار دي نو هغوی پکې بیا چې کوم دی نو چینجي لټوي او هغوی پکې نقصونه لټوي واما الذين كفروا او هغه چې کافران دي فیقولون ماذا اراد الله نو دوی وایي چې څه اراده ده د الله پاک بهذا مسله په بیانولو د دې مثال سره یعنی الله پاک ته څه ضرورت چې دا مثال مونږ ته بیانوي نو الله پاک ورته فرمایي یضل به کثیرا
الله پاک هو گمراه کوي بیلاری کیږي د داسې مثالونو په وجه سره یعنی شیطان هغې ته په زړه کې دا خبره واچي چې دا خو د الله کتاب ذکر نشي کېدی چې دې کې د معمولي څیزونو ذکر شوی دی نو هغې ګمراه شي یضل به نو هغې ګمراه شي په دې سره کثیرا ډېر خلک ویهدی به کثیرا او ډېرو ته هدایت الله پاک نصیب کی یعنی مؤمنان مسلمانان چې کله دا ووري دا ایمان کې زیاتې وشي او هغې ته هدایت چاته پکې ملو شي څوک نوی مسلمان شي او څوک چې کوم دی د چا په ایمان کې زیاتې وشي وما يضل به الا الفاسقين او نه ګمراه کیږي په دې مثالونو سره مگر فاسقان او بدکاران خلک کوم چې د الله او د رسول او د ورځ د آخرت نه منکر خلک دي کافران دي نو هغه به په دې باندې اعتراض کوي مؤمنان مسلمانان به په دې باندې اعتراض نه کوي الذين ينقضون عهد الله کم خلق چې ماتوي وعدي د الله پاک من بعد میثاقه بعد د مضبوطولو دغه وعدونه ويقطعون ما امر الله او پرې کوي هغه حکمونه چې الله پاک کوم کړی دي به هغې سره ایوس ولا د ملاولو یعنی که رشتہ داري حکم الله پاک کړی دی نو هغه کټ کوي یا نور یعنی چې کوم الله پاک احکامات را لېږلي نو په هغې کې سوی دا مو خوښ دي او سوی دا مو نه دي خوښ نو دا ګمراه خلک دي لکه د دې په باره کې مطلب دا دی چې اوس مثال یهودیان دي نو هغوی بعضې حکمونه د الله مني یا نه مني داسې مسلمانانو کې هم ډېر خلک داسې دي چې بعضې حکمونو باندې عمل کوي بعضې باندې نه کوي نو الله پاک فرمایي چې الذین ینقضون عهد الله نو دا عهد الله د الله په واده کې خو خلاف هغه خبره شوه چې په کلمه کې خو مونږ دا واده کړی چې الله ستا ټول په ټول حکمونه به منو او د محمد صلی الله علیه وسلم په طریقو باندې خپل ژوند تیرو اوس دا په دې باندې زمونږ او ستاسو یقین هم راشي او په دې باندې عمل هم زمونږ راشي که چېرې مونږ عملي طور باندې په دې باندې عمل نه کوو نو دا بس مونږ هغه وعده یو قسم ماتو او بیا د الله حکمونه ماتول دي ته وایي چې کوم الله پاک حکمونه را لېږلي دي چې دا کوئ دا مه کوئ او مونږ بیا هغه چې کوم الله پاک وایي مه کوئ او هغه مونږ کوو او چې الله پاک وایي دا کوئ نو هغه نه کوو نو بس دا یعنې د الله پاک په واده کې واده خلافي شوه چې د کلمې واده چا کړې وي او بل کار دا کوي چې ویفسدون فی الارض او دی فساد برپا کوي په ځمکه کې یعنی جګړې فسادونه د دنیاوي غرضونو دپاره مسلمان قتلی یا یو رور بل رور قتلی نو دی فساد برپا کوي په ځمکه کې او د الله په دین کې دی زیاتې کوي یو قسم د الله حکمونه ماتوي اولئک هم الخاسرون نو دا ټول خلق څومره چې دي نو دا په نقصان کې دي دی به په ورځ د قیامت هم په نقصان کې وي او په دې دنیا کې په مختلفو طریقو سره الله پاک د هغې ګرفت وکړي او بیا سزاګانو په طور باندې جیلونو وغیره ته واچوي الله سبحانه وتعالی مخکې فرمایي کیف تکفرون بالله څنګه دا کافران انکار کوي د الله سبحانه وتعالی وکنتم امواتا او وی تاسو ټول مړه یعنی بے جانا فاحیاکم نو بیا تاسو پیدا کوي تاسو یو بیجان ذرات وي د منې یو قطره وي مثال په طور باندې یا د دې نه مخکې د منې نه مخکې چې کوم دی په میوو دانو کې منتشر وي بیا مور او پلار هغه بیوي دانې وخوړې هغې نه منې او د وینې قطرې جوړې شوې او هغه بیا دای په مجامعت سره چې کوم دی نو هغې نه الله پاک انسان پیدا کړو نو دا فاحیاکم الله پاک د دغې منې د قطرې نه چې کوم دی نو انسان پیدا کو ثم یمیتکم نو دغه شانته به مو بیا مړه کي یعنی د دنیا ته موږ همیشه دپاره نه یو راغلي د دې نه پس به بیا موږ له مرګ راځي ثم یحییکم ثم الیه ترجعون نو بیا به مو راژوندي کوي د دې نه پس د دې نه پس بیا هم ژوندون شته او بیا به الله سبحانه وتعالی ته ټول خلق مخې ته ودرېږي او الله سبحانه وتعالی به
بیا تپوس کوي او بیا به زری زری حساب کوي. فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره ومن یعمل مثقال ذره شرا یره. چا چې یو ذره برابر نیکی کړی وي هغه به حاضر شي، او چا چې ذره برابر بدی کړی وي چا سره یې ګناه کړی وي هغه به هغه سره حاضر شي. نو حساب کتاب ته به حاضر شي. چا ته حاضرېږي؟ الله سبحانه وتعالی ته. هو الذي هغه ذات ته الله خلق لكم چې پیدا کړ تاسو دپاره ما فی الارض هر هغه شی چې په ځمکه کې دی. په ځمکو کې چې څومره څیزونه دي دا ټول الله پیدا کړي جمیعا ټول. ثم استوى الى السماء، نو بیا الله سبحانه وتعالی رجوع کا اسمان طرف تا. فسواهن 7 سماوات، قصد کو بیا الله پاک اسمان طرف تا. نو بیا یعنی ټیک الله سبحانه وتعالی و اسمانونا. وهو بكل شيء عليم، او الله پاک چې کوم دی د هر سیز نه باندې خبردار دی. د هر سیز نه خبردار دی چې هغه ته پته کې لګي چې په کائنات کې هر ځای کې څوک دی، هر مخلوق دی، د هغه د عملونو الله سبحانه وتعالی ته پته ده، او هغه د هغه نه هیڅ سیز کوم دی نو پوشیده په ځمکه اسمانونو کې نشته. یو ذره برابر هم که څه شی دی هغه هم ته نشي پټېدی. نو د هغه الله نه ویریږئ او صرف د هغه عبادت کوئ او د هغه لپاره مخلص او خالص بندګان شئ او ایمان وروړئ. وما علينا الا البلاغ. صدق الله العلي العظيم. السلام علیکم ورحمة الله.